مینوالو زموږ سره قمرخیل صاحب موجوده دی، نو موږ غواړو چې یو کلام ته په اواز د خیبر قمرخیل ادبي ټولنه کې تاسو په نمایندګۍ سره وورو، ټولو مینوالو ته راډلېږي. نو قمرخیل صاحب موږ ته ویو چې ملګریو ته یو کلام راپېرزو که یایي چې په سرو لمبو مې چې وطن سوځوي، په سرو لمبو مې په سرو لمبو مې چې وطن سوځوي، رګو کې وینه مې بدن سوځوي. داسې څوک نشته چې تپوس ترې وکړي، نن مو ظالم ښکلی چمن سوځوي. ډېر ښایسته. وورې ګولۍ په مظلومانو باندې، لویو وړو او ماشومانو باندې، قبرونه وران شول د خیبر په خاوره، په ښکلیو ښکلیو اولیانو باندې. ډېر ښایسته. ځوانان خفه دي چې هر خوا کړم نظر، ظلم د هر یو سړي تن سوځوي. داسې څوک نشته چې تپوس ترې وکړي، نن مو ظالم ښکلی چمن سوځوي. نن مو ظالم ښکلی چمن سوځوي. ډېر ښکلی. کورونه وران شول د مرغانو جالې، کورونه وران شول، کورونه وران شول د مرغانو جالې، توتیان به خود دلته ضرور جړېږي. وسوې برودو د کرغانو جالې، هر یو نختر په وینو سور جړېږي. ډېر ښکلی. په هر سنګر تلوروي بمونه، راته د سرو ګلو ګلشن سوځوي. ډېر ښایسته. داسې څوک نشته چې تپوس ترې وکړي، نن مو ظالم ښکلی چمن سوځوي. ډېر زبردست. خلک خوشحاله دي خپل ژوند تیروي، بس یو پښتون او قبایل دردېږي. پښتون اختر په بل وطن تیروي، کور یې د وران پرې مزایل ورېږي. او یو خوا مو وینې بې ګناه تلیږي، بل مو بچي په ځان کدن سوځوي. داسې څوک نشته چې تپوس ترې وکړي، نن مو ظالم ښکلی چمن سوځوي. ډېر اغله. خبر شه وکړه اتفاق پښتونه، تل د تاریخ په هر میدان یادېږي. بلکل. ور نه کړې بل ته د ځان واک پښتونه، مېړانه ستا په ټول جهان یادېږي. مسافر مرم نور قمرخیل د غمه، تاو د ګوګل به مې کفن سوځوي. داسې څوک نشته چې تپوس ترې وکړي، نن مو ظالم ښکلی چمن سوځوي. په سرو لمبو مې چې وطن سوځوي، رګو کې وینه مې بدن سوځوي. داسې څوک نشته چې تپوس ترې وکړي، نن مو ظالم ښکلی چمن سوځوي. ډېر ښایسته. تاو د ګوګل به مو کفن سوځوي. نو مینهوالو دا ډېر ښکلی کلام و. موږ هیله لرو چې تاسو د خوښې وړ به